او پاکستان انډیا دا دواړه د دنیا په نقشه باندې یو آزاد دوه مملکتونه جوړ شو. نو د خبرو په بنیاد باندې د افغانستان چې کم ریاکشن او رد عمل او دغه ډیویژن طرف ته تقسیم طرف ته نو هغه د پاکستان په ضد و. اصل کې پښتونستان مسله دا په 1947 کې راپورته شوله کې داسې سیزونه راله داسې ایونټس راله راجمع شو پکې چې تر اوسه پورې د پښتونستان دا تنازعه یا دا مسله دا را روانه ده. او بیا تیر په تیره په 21 جون 1947 کې د ان ډبلیو اف پی کانګرس دغه شان خدای خدمتګار پښتون زلمی دې ټولو په بنو کې یو غونډه وکړه او په هغه کې د آزاد پښتونستان قرارداد دی منظور کو. زمونږ پالیسی زیاتره د انډین سنټریک وا. زمونږ په کشمیر باندې فوکس وو. په کشمیر په کشاله باندې د پاکستان او د هندوستان په 1948 کې جنگ وشو. داسې وخت په کوم راغله ده په 1961 کې چې د پاکستان او افغانستان سفارتي تعلقات دا منقطع شو. چونکه زمونږ دا خطه یو ده، افغانستان یو لینډ لاک ملک ده او بندرګا وسره نشته ده. حکومت هغې ته مختلفو علاقو کې کیمپس جوړ کړ، مهاجرین کیمپس جوړ کړل او هغې ته دغه شان سپیس ورکړ او هغه مهاجرین هغې صرف هغه خپلو کیمپونو ته محدود نه وو. هغې باقاعده دلته بزنسز شروع کړل، په کیمپونو کې دننه وته، زمونږ حکومت سکولونه کلاو کړل. دا ډیره د بدقسمتۍ خبره ده ځکه چې ما مخکم غرض وکړو چې د پاکستان او د افغانستان سروایول دا یو بل سره تړلی دی او چې تر کومې پورې زمونږ په زړونو کې د یو بل دپاره خیرې دی، د یو بل دپاره نفرت دی، نو تر هغه پورې د پاکستان او د افغانستان تعلق خ کېدل دا ډیره ګرانه خبره ده. انسان الله تعالی اختیار ورکړی دی په هر سیز کې، خو دا گاونډي بدلول په دې کې انسان دا بې وسه دی، انسان ته دا اختیار نشته. لہذا گاونډي سره ښه تعلق ساتل دا د تهذیب یافته او د اخیارو قومونو دا دغې پالیسی ده. زمانم ډاکټر حمایت الله یعقوبی دی او د ثوابې د سیمې یعقوبی سره مې تعلق دی او په قائد اعظم یونیورسټي کې د تاریخ استاد یم او په پاکستان او افغانستان باندې کار کوم، لیکل کوم. چې تر کومې پورې ستاسو د سوال تعلق دی چې د پاکستان او افغانستان تاریخي بنیاد باندې څنګه تعلقات را روان دي، نو زه به د 1947 نه شروع کړم چې کله د انډیا تقسیم وشو او پاکستان انډیا دا دواړه د دنیا په نقشه باندې یو آزاد دوه مملکتونه جوړ شو. نو د خبرو په بنیاد باندې د افغانستان چې کم ریاکشن او رد عمل او دغه ډیویژن طرف ته تقسیم طرف ته نو هغه د پاکستان په ضد و. او په هغې کې د ټولو نه اول خبره دا د ډیورنډ لاین وه، ځکه چې افغانستان دغه ډیورنډ لاین دا نه منو. او هغې 1947 کې د افغانستان حکمرانانو انګریز سرکار نه دا مطالبه وکړه چې د پښتنو د سیمې دا علاقې، یعنی سابقه صوبه سرحد، دا د افغانستان ته واپس کړی شي. او په دې بنیاد باندې افغانستان د اقوام متحده ممبرشپ چې پاکستان وته درخواست ورکړو دا غي هم مخالفت وکړو او دا باوجود د دې په غلطه طریقه باندې اوښول. د دې نه پس چونکه افغانستان بیا بکله نا کله د پښتونستان د مسله هم روچته کړله، مسائل دا پیدا کول، یعنی
په 1950-51 کې په باجوړ باندې حمله، بیا دغه شان په 60s کې په دیر باندې حمله. اصل کې پښتونستان مسله دا په 1947 کې راپورته شوله، او دا غي پس منظر دا او چې کله د انډیا د تقسیم وخت راغې، نو مسله دا رااله چې دلته چونکې په سابقه ان ډبلیو ایف پی کې دا د کانګرس حکومت او ډاکټر خان صاحب چونکې دا د خدای خدمتګار دا اتحادیانو، نو دغه وخت کې چې کله دا 3 جون پلان دا کانګرس اکسپټ کو، او بیا د انډیا او د پاکستان د تقسیم مسله رااله او د دې صوبې د خلکو د فیصلې مسله رااله، نو په د کانګرس لیډرشپ راج گوپال اچاریا دغه شان موهنداس کرم چند گاندی اغي عبدالغفار خان بابا تا دا پیشکش کو چې تاسو پر ریفرندم کې مطالبه وکړئ د انګریز سرکار نه چې د هندستان او د پاکستان دا د کانګرس دوکا ورکولو عبدالغفار خان بابا لا، نو زکه چې دا آپشن د پښتونستان دا آپشن دا نه انګریز سرکار ته قبولو نه کانګرس ته قبولو او نه مسلم لیگ ته قبولو، زکه چې کفرس کو د ان ډبلیو ایف پی کې پر ریفرندم کې اغي د پښتونستان دا شک دی، نو بیا به سیکانوم داسې مطالبه کولا، بنگالیانو بم داسې مطالبه کولا، او دغه شان پنجابیانو بم دا مطالبه کولا، نو د دې په وجه باندې هغه پښتونستان چایس خو په دې کې را نغې، خو په تاریخ کې داسې سیزونه رااله، داسې ایونټس رااله راجم شو پکې چې تر اوسه پورې د پښتونستان دا تنازع یا دا مسله دا را روانه ده. او بیا تیر په تیره په 21 جون 1947 کې د ان ډبلیو ایف پی کانګرس دغه شان خدای خدمتگار پښتون زلمی د ټولو په بنو کې یو غونډه وکړه، او پاغه کې د آزاد پښتونستان قرارداد دی منزور کو، او د دې پښتونستان گاه بگاه بیا افغانستان با یاد عبدالغفار خان بابا چې کم کنسپټو چې خود مختار صوبه دی دلته جوړ شي، نو د دې تاریخي پس منظر دغه دی. پاکستان چونکه د 1947 نه پس زمونږه پالیسی زیاتره د انډین سنټریک وا، زمونږه په کشمیر باندې فوکس وو، په کشمیر په کشاله باندې د پاکستان او د هندستان په 1948 کې جنگ وشو، دغه شان بیا په 1965 کې د پاکستان او انډیا جنگ وشو، باوجود د دې چې د افغانستان پالیسی پاکستان طرف ته ډیره زیاته یعنی د جذباتیت نه ډکوا، یو د تشدد یو عنصر پکې غالب وو، کله نا کله به په دیر باندې حمله وکړه، کله به په باجوړ باندې حمله وکړه، خو چونکې پاکستان دا نه غوښتل چې په یو وخت باندې زه ځان ته دوه فرنټ کولاو کما، یو انډیا آلریډي زمونږ تعلقات اغي سره خراب وو، پاکستان وسره جنگونه کول، نو افغانستان هغه وخت کې نسبتا د پاکستان په نسبت باندې افغانستان ډیر زیات یو ډیولاپ وو، ظاهر شاه الته ډیر زیات ډیولاپمنټل کارونه شروع کړیو، خو ظاهر شاه په خپل یو پښتون نېشنلیست نو داغه چې کوم وزیر اعظم سردار محمد داوود، نو هغه یو ډیر زیات الټرا پښتون نېشنلیست د پښتونستان د کاز حمایت به کو، دغه شان د الټرا نېشنلیست چې کوم پښتانه ایلیمنټس او هغه به راغوښتل افغانستان ته، هغه ته به ډیر زیات وارم ریسپشن ورکاو، او هر کال به د پښتونستان روز مانځله، نو داسې وخت په کمره غلدې په 1961 کې چې د پاکستان او افغانستان سفارتي تعلقات دا منقطه شو، سفارتي تعلقات بند شو، خو په هغه کې بیا د دې منطقې یا د دې سیمې چې کوم نور ممالک په تور خاص ایران اغیبا یا سعودي عرب اغیبا په دې کې د روغې یا د سولې د پاره کار وکاو، او هغه سفارتي تعلقات به بیا بحال کړل، خو تر بټو دور پورې د افغانستان پالیسی پاکستان طرف ته
ډیره زیاته یو متشدد او ډیره زیاته سخت پالیسی وا او پاکستان چونکې په دې کلونو کې د انډیا سره نښتو نو د افغانستان طرف ته د پاکستان پالیسی هغه ډیر زیات یو کاشیس یو ډیر زیاته کیرفل پالیسی وا. چونکه زمونږه دا خطه یو ده، افغانستان یو لینډ لاک ملک دی او بندرګاه سره نشته دی، لہذا د افغانستان چې کم امپورټ ایکسپورټ کیږي هغه د کراچۍ په بندرګاه باندې به کېده، چې تر کومې پورې د افغانستان اندرونی حالات دي نو د بټو او لوکل مزاحمت شروع شو. لوکل مزاحمت اغا لیډ کو د اسلامیست فورسز چې کم مذهبي التا ګوندونه دي اغي جهاد شروع کو او په دغه جهاد کې چونکې یورپ امریکې دغه شان عرب ملکونو او پاکستان د دې مذهبي خلکو مرستیا وکړه، اغي له لاس ورکو اغي له امداد ورکو د اغا اګریشن په نتیجه کې، د روس د اګریشن په نتیجه کې سو شو چې په لکونو افغان مهاجرین اغي پاکستان ته او دغه شان ایران ته اغي کډه وکړه لړل. دلته پاکستان کې تقریبا 10 میلیونز دا مهاجرین رااله او حکومت اغي ته مختلفو علاقو کې کیمپس جوړ کړ، مهاجرین کیمپس جوړ کړل او اغي ته دغه شان سپیس ورک او اغه مهاجرین اغي صرف اغه خپل کیمپونو ته محدود نه و، اغي باقاعده دلته بزنسز شروع کړل په کیمپونو کې دنه وته، زمونږه حکومت سکولونه کولاو کړل، دا یو چانس ورک اغي ته مکمل سپیس ورکه. خو چونکه اغا جهاد یا اغا جنگ ډیر زیات اوږد شو نو تر اوسه پورې د اغا جهاد په نتیجه کې چې کوم او ماشومان پکې زلمیان شو او زلمیان پکې اغي پکې بوډاګان شو. دا ډیر د بدقسمتۍ خبره ده، ځکه چې ما مخکم غرض وکړو چې د پاکستان او د افغانستان سروایول دا یو بل سره تړلې دي او چې تر کومې پورې زمونږه په زړونو کې د یو بل د پاره خیرې دي، د یو بل د پاره نفرت دي، نو تر هغه پورې د پاکستان او د افغانستان تعلق خکېدل دا ډېره ګرانه خبره ده. چې تر کومې پورې د اوسنی عبوري حکومت د پالیسي خبره ده، نو پاغې کې یو څو فیکټرز داسې دي چې پاغې باندې د پاکستان او د افغانستان یو بل سره تعلقات دا خراب دي. پاغې کې د ټولو نړومبي د دهشتګردۍ مسله ده، پاکستان اکثر په افغانستان باندې دا الزام لګی چې د افغانستان د طرف نه دهشتګرد یا وسلوال اغي اکثر د پاکستان په سابقه قبایلی سیمو کې خپلې کارروایانې کوي، دهشتګردۍ کوي، ټارګټ کلینګ کوي، دماکی کوي، نو اکثر د پاکستانی حکومت واکداران د افغانستان د عبوري حکومت نه دا مطالبه کوي چې تاسو کم دغه دهشتګرد په افغانستان کې کدی ووسی یا وته تاسو پناه ورکړې ده، نو دا چې کومه سلسله ده دا اوس نه ده پکار. د ټولو نه غټ فیکټر دا هغه طالبانو عبوري حکومت دی، کاغه د حامد کرزی حکومت او یا د اشرف غنی حکومت، نو هغه په ډیورن لاین باندې د خپل هغه کامی دباو د وجنه ډیر سخت موقف دی او زما په خیال چې تر کومې پورې افغانستان په دې باندې د لچک مظاهره نه ده کړې، چې تر کومې پورې افغانستان ډیورن لاین یو بین المللي یو بین الاقوامي بارډر تسلیم کړی نه دی، نو تر هغه پورې دا شخړه دا د ختمېدو نه ده، ځکه چې د بټو په دور کې د سردار محمد داوود او د بټو په مینس کې په دې باندې نیګوسیشن سټارټ شو او په تاریخ دالی کې چې سردار داوود
هغه دا خبره منله د دې باره کې هغه اګریمنت ته تقریبا رسیدلی خو د بده مرغه بیا سردار داود حکومت ختم کړی شو دلته هم د بټو حکومت ختم کړی شو نو هغه اګریمنت هغه میټیریالایز نشو نو دا یو څو سیزونه دي چې پکې دهشتګردي ډیورنډ لاین دا مسله دغه شان د پښتونستان دا مسله د پښتنو د کامپالا سیاست چې کوم محرکات دي دا شخړې دي د پاکستان او د افغانستان د تعلقاتو د خرابېدو هغه بنیادی وجه دغه دي. دلته زمونږ په پوهنتون کې د افغانستان شاګردان دي، هغې سره اکثر زه د پاکستان او د افغانستان د تعلقاتو په حواله سره ډیر زیات زمونږ اوږده بحثونه کیږي. ما پکې د هغې نه ځینې وخت کې زه د ځان د پوهې دپاره دا تپوس کوم چې په افغانستان کې نن سبا څنګه حالات دي، نو داسې ملا جلا رد عمل ما ته ملاویږي. په هغې کې ما ته چې کوم رسپانس ملاویږي نو په افغانستان کې امن دی نن سبا، دغه شان ډیولپمنټل کارونه هم کیږي، او چونکې لا د بین الاقوام د طرف نه هغه مره ریکګنیشن نه دی ملاو شوی، خو بیا هم د افغانستان چې کوم دننه حالات دي هغه په نسبت د مخکې نه اوس ورو ښه طرف ته روان دي. یو طالب علم پکې ماته دا وی چې که فرض د افغانستان عبوري حکومت د ښځو په تعلیم پابندي ختم کړي، فنکارانو آرټسټانو او چې کوم دا زمونږه دا پروفیشنل خلک دي دی باندې پابندي ختم کړي، دی ته سپیس ورکړي، دی ته حوصله ورکړي، نو بیا د افغانستان عبوري حکومت د ټولو نه ښه حکومت دی. بل یعنی د ښځو د ترقۍ نه بغیر یو معاشرم ترقۍ نشي کولی. که فرض که ښځې مونږه یو مخصوص کار طرف ته محدود کو، هغې ته مونږ دا ووایو چې ته به صرف د کور کارونه کې او د چادر هغه چار دیوار هغه کنسپټ چې کوم دی هغه مونږه په دې یویشتمه صدۍ کې هغه امپلیمنټ کول غواړو، نو دې سره به د افغانستان چې کوم معاشره ده هغه به شاته لاړه شي، دا به ترقي ونه کړي. او دې کې چونکې مذهبي پهلوم زه به دا ووایم چې د ښځې په تعلیم باندې اسلام هم ممانعت نه کوي، د ښځې د تعلیم اسلام هم هغه مره درس ورکوي چې څومره اسلام د یو سړي د تعلیم باره کې چې کوم دی فوکس کوي، ځکه چې علم حاصلول دا په ښځې او په نارینه په دواړو باندې فرض دی. نو مونږ وینو چې که ښځې ډاکټران شي او که ښځې انجینران شي یا که ښځې تعلیم وکړي او هغه استادان شي په سکولونو په کالجونو په یونیورسټو کې ورته جابونه ملاو شي، نو دې سره به دا پوره سیمه ترقي وکړي او افغانستان به ورسره نور هم مخکې لاړ شي. چونکې انسان ته الله تعالی اختیار ورکړی دی په هر څیز کې، خو دا ګاونډي بدلول په دې کې انسان دا بې وسه دی، انسان ته دا اختیار نشته. لهذا ګاونډي سره ښه تعلق ساتل دا د تهذیب یافته او د هوښیارو قومونو دا د هغې پالیسي ده. نو چونکې پاکستان او افغانستان دا ګاونډي ملکونه دي، زمونږه وینه زمونږه یوه ده، زمونږه خوره یوه ده، زمونږه تاریخ یو دی، زمونږه مذهب کلتور دا زمونږه یو دی، خو د بدقسمتۍ نه زمونږه په منځ کې بیرونی قوتونه دوره لاس وخي چې د هغې د وجې نه زمونږ په زړونو کې نفرت هم د یو بل دپاره ډیر زیات سیوا دی. اوس افغانستان او زمونږ دا خطه دا یو د دنیا یو جنکشن دی. علامه اقبال هم دیتا د ایشیا زړه ویلې دی. نو زمونږه جغرافیه دا په دنیا کې تصویریاتي
حواله سره ډیر زیاته اهمه ده خو کومنګ لک پدې باندې فوکس وکړو نو زمنګ دا خطه دا د ریلیجیس ټوریزم یو هب جوړې دی شي دلته د بود مذهب حواله سره سومره آرکیولوژیکل ایویډنسز مونږ سره دي آرکیولوژیکل سایټس مونږ سره دي دلته د سکھ مت حواله سره ډیر زیات زمونږ آثار دي دغه شان د هندو مت حواله سره خکولی خکولی زیونه دی را سره په وزیرستان کې په افغانستان کې دغه شان په سواد کې د ټوریزم د ترقۍ لپاره ډیر زیات پوتنشل او اپورچونټیز دي خود د دینه फायदा اغستل دي او فایده به ته مونږه په اغه وخت کې اخلو چې دلته امن راشي او د امن د پاره د پاکستان او افغانستان دا یو کېدل دا یو دي چې مونږه بهرنی قوتونو ته دا مکور نکو اخیری خبره به زه دا وکم چې د افغانستان او د پاکستان د دواړو ملکونو کامپالا چې کوم سیاسی مشران دي اغي تم په دې باندې ناست پکار ده تهذیب یافته ملکونه اغي ډیرو په سړو او په یخو دماغو باندې کینی خپل د مسلو حل رو باسي نو د دې مسلو دا حل دا مشکل دی خو ناممکن نه دی که فرض که مونږه دا فیصلو کو او دا مونږه ډیر په خلوص سره په زړه کې دا یو اراده کو چې دا د هیتې دا حالات مونږ بدلول غواړو نو زما په خیال دا بدلی دی شي دا ناممکن کار نه دی مشکل به هر حال دی